نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا عزیزان تیرے جمعے باندھ یہ حدیث در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستاسو مخ کے ماویلے اگر حدیث دار ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوا امام بخاری رحمت اللہ علیہ دخل کتاب ابتدا دے حدیث نہ کرے سردار کونین فرمائی چب اعمال دار و مدار چکم دے اغا پنیت ماندے دے دہر عمل دار و مدار چبے اغا پنیت ماندے دے نیت عربی کے دزڑ قصد او ارادے توئی چزڑ کے بکل شی قصد او ارادہ کی دے تنیت اس من خلقوں کی حمیت دے توئی کرنے جی نیت میں کوڑا دخلاس و سلو رکھا تو فرض و افلانے دا اگدا کی سب کی کہی دا نیت نیت پا عربی کی دزر قصد او ارادے توئی چزر کی دکنشی قصدوں کی دیتا نیت او دا اللہ پاک سزا او جزا چدا اغبا مرتب کی گی پنیت بان کتا پا دی جماعت کی طول عرض منزولہ اکڑا او پدغا منزلو کے دے نیت او ارادہ صرف ٹیٹے دلو پاسے دلو او دا اللہ رضا نوا نو اللہ بددغ منز ٹکے ثوابم نظر کرے پا ہر عمل کے چه دردر قصد او اراده دی با اللہ رضاوی پا دن عمل دا فائدہ مرتب کی گی او چه پر دا عمل کے دے رضا دا خدا نیت نوی اسم زکات چا طور کے او نیت تدائی چه دا غریب دے مستحق دے او پٹ گندے والا ورکی
چې الله به په دې راضي شي چې دا غریب دی او دا مستحق دی، دا زکات دی وشو. او د خلکو په مخ کې بازار ته راووتې او لس لس او شل شل او سل سل روپۍ تقسیم ہے. او نیت ته دا وکړه کې چې دا خلک وګوري چې دا مالدار دی، وګوره څنګه زکات ورکوي. الله به د دې زکات یو پیسہ اجر هم نه درکوي، ځکه چې نیت ته چې هغه خلکو ته نمایش، نو خلکو ته نمایش چې دی هغه بدل خلاص شو، الله سره به جمع نشو. دا خبره په زړه کې نه نباسي چې هر نیک عمل چې کوي او پاغې کې دې غرض د الله رضا وي، او پاغې به هر قسم فایده مرتب کیږي. او چې پاغې کې دې غرض د الله رضا نه، پاغې هیڅ فایده نه مرتب کیږي. عزیزان، دا پرون بوټونه چې شوي دا هم یو عمل، او د خپل ژوند یو امانت دی. دا دی چې په کوم نیت ورکړی دا هغه نیت بدل کې به در سره هغه معامله کی. په کوم نیت دی جب. اوس یو فاسق او فاجر ولاړ دی، هغه له به تسه نیت کوي؟ که دا نیت دې کړی چې سبا به ما له زوی نوکر کړي، سڑک براتا جوڑ کی، رہنے براتا جوڑ کی، کسے براتا جوڑ کی، پدینیت دیور کری دا سزا و جزا بدر سے ملے ددا کے روک تھی. اللہ سرس امانت نشتا، دیکھا خود دنیا دپارا دیکھ او اور دنیا سزا و جزا بدر سے ملے. که دا اور دی په دین نیت کړی چې دا سړی ښه مسلمان دی، دا به سبا د دین دپاره څه خدمت وکړي، دین دپاره به یو حق خبره وکړي، نو الله به دغه جزا درکړي. اس نور قیاسات پہ تاسو کوئے چپ ہر نیت تے چا سر سم منڈا والی اغا بدر سر کی پار نیت. خیال امران دا دیو اجنا عزیزانو تا دا امبارکو سی زنا ندی. نن دا خلق دا اختر ورځ دی جوړ کړی، څوک چې پاشوي مبارک شه مبارک شه مبارک شه مبارک. هلکه تاسو به د سړي زامن کې کوي که نه؟ یو سړی چې د قوم مشر شي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم سړی د قوم مشر شو ذبح بغیر سکین هغه بې تیغ حلال کړی شي. د قوم مشری څه ټوکی دي ماحول دی؟ قوم مشران دغسې لکه حضرت عمر وی فرمایل چې په خدای مې دې قسمی
چې زما په امارت کې د دریای دجله په غاړه باندې یو سپی د تندې مړ شي نو هم به هم الله تپوس مانه کوي. سپی د تندې مړ شي خو دا ته چې ورسره ټوکری ټوکری کېږي که ته د لوږې مړ کېږي هم پوښتنه به دې څوک وکړي. دلوگی مرکی مانا عرص چاہ تا پوسکو جنازیل مولا ہو نا ملیان مسے حکو بکو وہ جنازیل چو دیر خلق راشی سواد صفون ہوئے کئی او اتکئی او یولس کئی دا باز شیخ سنتان پکی را پاسی او کئی او یولا غصر آلا پا جنازہ کیوی پا دی سینہ پا سکو آلا یولا تا ماس پیخو گی دے او درے دین شمو دے اس لگیا دے منڈی وی او کئی او اتکئی او بد بد دا خریز ویا دا سڑی زوی شب او درے گچر تا گور دے دا پلار وران شب دا سڑی زامن کی گئی نتا سو او کئی او اتکئی او نہ کئی او لس کئی او دا راغلی دی کم قماش خلق دی پا خدا قسم چه مسلمان خخیگی او داغه پا قبر باندی دا شریعت او دا دین نباغی یو سره ولاری دا دی مسلمان پا قبر دا اسمان رحمت بند شد. مسلمان چه خخیگی باغ رحمت وری او چیو بی دین چرتا ولاری باغ رحمت بنش. نن زمون پا کسو کی رحمت شتا زمون پا بازارونو کی رحمت شتا اغا زیتا دا رحمت ملیکی نزی کم زیکی چی دا انسان تصویر وی فوٹو وی التا د رحمت ملیکین دی. نن ټول ملک وګورئ بتخانه شوې ده ټول ملک. نو د آسمان رحمت شته که مردارېږم بې رحمته مردارېږي او که خخېږم بې رحمته خخېږي. د آسمان د طرف نه ایس مهرباني نشته اسم نظما دیدانو سوچ کوئی فکر کوئی لگ تباہ کی گئی دا ہلاکت طرف تروانی اس مانا چچا پختنی کری دیا دی جماعت کے ناس جی پرون منگا ووٹ کتاب تور کرے مال چې ووړ دې کتاب ته په دې نیت ورکړی چې دا قرآن دی الله به د دې ووټ په قیامت کې سپیشل جزا درکړي په دې نیت یې ورکړی. انما الاعمال بالنیات د اعمالو دارو مدار چې دی هغه په نیت باندې. ویل کچا سیکل لے اور کڑی مال کا سیکل لے اور کڑی قیامت کے بخلق پا ملیکو روانی اور تب پا سیکل روانی دو زختن زس ہو کم پا آرام کہنا خواہش او اعتراضینا تتما اعتراض کے ما تیل امر طالب گیری کرے دا ٹول عمر میں درس کرے دے ٹول عمر میں ملا توپ کرے تو دے پیسو دو وجی خان سی اوز منیا منیا ندے خانان دا خلیم کو گوری کاشو گی گندی وہ شرا سن دے رہا تھا جی خدا
خدای دوی له خبرې هم نه دي ور وستي، خبرې موږ له خدای را وستي دي. نو زه بیا ووایم په ایمان چې د یو پلار او د یو مور الوا دي، نو یو ورور ته بل ورور ته سپک کتل روا دي. نو تا زه خو د یو پلار او د یو مور اولاد یو، چې پلارم بی آدم علیه السلام و مورم بی بی حوا و. نو تا زه خو د یو مور او پلار الواد یو، نو تو ولې هن هیر شوی و زه ولې خراب شوم؟ زه په دې وجې خراب یم چې ما ژوند قرآن ته وقف کړی دی، ما ژوند دین ته وقف کړی دی، ما ژوند محمد رسول الله حدیث ته وقف کړی دی. زه په دې وجې خراب یم او ته په دې وجې ښیې چې شکل دې د پیرنګیانو دی، لباس دې د پیرنګیانو دی، ښځه دې میمه ده، ښځه دې د ایره منډۍ ټمه ده. ته په دې وجې ښیې، تا سره دولت دی، ما سره دولت نشته، ته په دې وجې ښیې، زه په دې وجې خراب یم. دې ته ګوري تاسو هره ورځ د الله په نوي شان هره پرون د الله یو شان، نن د الله بل شان دی، سبا به د الله بل شان دی. هره يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. سوال کوي دا الله نه هغه څوک چې په ځمکو په آسمانونو کې دي، د څه شي؟ كل يوم هو في شأن، هره ورځ د الله په یو نوي شان کې وي. مفسرین فرمایي چې یو بادشاه د شپې د قرآن تلاوت کولو، نو دې آیات ته چې راورسېدو چې کل یوم هو فی شان، هره ورځ د الله په یو نوي شان کې، دلته وګورئ چې دا هره ورځ د الله نوی شان چې دا څه شی دی. ټوله شپه یې سوچ وکړو خو څه پته ونه لګېد. سهار یې دربار کې وزیر اعظم نه تپوس وکړو، وزیر اعظم به د ملک داسې و لکه نواز شریف غوندې نه، یا بې نظیره مبارکه داسې بو چې کل یوم هو فی شان کې انخطین. وزیر اعظم صاحب جواب وکړ، نو ستا د ملک وزیر اعظمان داسې دي چا دا جواب د دې مردارستان ملک وزیر اعظمان داسې دي چا دا جواب کی چې کل یوم هو فی شان، هره ورځ د الله په یو نوي شان کې چې دا څه شی دی. وزیر اعظمان غلي شوي، آیا ورته ویلي دي چې جی یو شپه مهلت راکړه، سبا به درته وویل. ځه کور ته راغلی دی پروت، غلام یې راغلی دی نوکر یې، چې صاحب ولې خفه پروت دی؟ ولې بچیا بادشاه رانه یو مسلې پوښتنه کړې ده، زه خو پرې نه پوهېږم. وایي چې څه مسله؟ وایي بادشاه وایي چې کل یوم هو فی شان، هره ورځ د الله په نوي شان کې. نو دا هره ورځ د الله نوی شان په دې پوهې نه یم چې دا څه شی دی. نو ما نه یې پوښتنه کړې وه، زه پرې پوهېږم نه. غلام ورته وایي زه به بادشاه ته د دې جواب ورکړم. ویلې ته به څنګه ورکړې؟ زه وزیر اعظم هم ته پرې نه پوهېږم، ته به جواب ورکړې. ویلې الاسلام بدا غریبا وسیعود کما بدا فطوبا للغربا. اسلام په ابتدا کې مې یو ناشنا شی و، بیا به ناشنا شي. ډېره خوشحالي دي وي د غریبانو دپاره،
نو قرآن میراث دے دین میراث دے دا غریبانو ټول عمر دا قرآن او دا دین خدمت دې خلکو کړی دی چې د تنن ورته تاسو چڼی مڼی او وظیفه خواره وایې کړی دی که نه ټول وایې ستاسو په دې کلو کې چې دا غوړ غوړ کوم دي دوی کړی دی که کړی دی خو اوږو خلکو کړی دی ویل ښه سارے ځان سره غلام را روان کو بادشاہ ته تپوس کو چې وزیر اعظم صاحب سوچ دیو کو کل یوم هو فی شان د دې آیات څه مطلب دی وی چې زما دا غلام به جواب درکړي غلام ته داسې ګوري اوس پاس چې غلام بادشاہ نو غلام ته وایه څه جواب یې دی ورته پاسېدلی دی چې تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب اے بادشاہ ارا ورځ دا الله نوی کار دایي چې ورځ وي شپه په کې راننه باسي تیاره جوړه کي تیاره وي شپوی ورځ په ګران نه باسي رڼا جوړ کی یوې نوی کار را ورځ دا دا څوک کوي بل تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي بل نوی کار دا نه هر ورځ دا دی چې د ژوندي نه مړی پیدا کی او د مړي نه بیا ژوندی راوباسي بادشاہ په دې لومبي جواب پوه شوم په دې دویم پوه نه شوم د ژوندي نه مړی پیدا کی او مړی نه ژوندی دا څه مطلب شو ورته وی او بادشاہ چرګ ژوندی شه د اګۍ تې مړه پیدا کی ستاسو د چرګو اګۍ خو ټوکونه نه وایي چرګ ژوندی شه د اګۍ تې مړه پیدا کی اگئی جن مرشد بچے تی جن دے رو بس بادشاہ ویل شاہ بس واللہ چی دے آیات تم دا مطلب وزیر اعظم تے وے او با صدا دا وزارت لباس تے دے غلام تے وا بندو دا وزار اعظم قبل اگا سڑے جھوڑی گی چکم تو قرآن کوئی تن کوئی گی اگا جو باوی اس دا وزارت او غلام واغست شاهی سلامی ورته وشو غلام را پاسې د بادشاہ ته وایي چې بادشاہ قبله عالم اوس دې ټکي کې د الله نوی کار درته بل وښی په دې ټکي ویل وایه ورته وایي قل اللهم مالک الملک تؤتي الملک من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير اے بادشاہ پدیت کی الدا اللہ نے کار بندا دے چہ دا وزیر اعظم و زی غلام اس گینٹم نہ نہ تیرا زی وزیر اعظم کے مودا زما غلام نخدے پس کنتنو کی دا سکولی سکنی سی نو ارز دا اللہ پر نوی شان پرون پا یو شان کے وا نن پا بل شان کے دا سبا پا بل شان کی دا دعا کوئے چا اللہ پاک دا قرآن و دا حدیث نظام پا دے ملک را ہو جی دا قرآن و دا حدیث نظام پا دے ملک را ہو جی او اللہ ورو زرو او خضو نرو تدا سے ہدایتو کی چه کم هدایت خدای تا قبول تیرو جمعو که یو بحث باستاسو پا مخ که شروع کرده و چه هر سره چه ده خغبا
خپل ژوند صرف او صرف دا الله ذات ته وقف کړي. او د ده هر ادا چې ده هغه به د الله د رضا مطابق وي. د ده په زړه کې به بل څه نه وي سوا د الله نه، ځکه چې دنیا داسې شی دی چې هغې کې د سړي چېرته لاړ شي را شي وغیره وغیره پام یې غلط شي. یو وخت په انسان داسې را روان دی چه ده با سوا ده اللہ نا بل چا سر نئی. دا تمام رشتے ده دنیا چی دی دا با کٹ شی. یو رشتہ چه دا آغا با ده زان سر اوڑی چا آغا دا اللہ رشتہ دا. ما دا دیو بزرگ قول بار بار تاسو تویلے دے چخ پلچ دی واخلی یلتا دی کیک دی خد سنبال کا بیدر نلیگ دی خپلچ دی واخلی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیدر نلیگ دی درت براشی دقہر ریگ دی تکیا دی خدایشا پی گورستان کے سرگی بنا کرا پلا رسن وان غم استشا کرا ترن پسن زان سرگی بنا کرا پلا رسن وان غم استشا کرا ترن پسن زان ہرست دیر دے ستن کم کا چشمان درون کا پخپل گروان کے مرگ دے پسر دے میرا فقیران شتا بخرے پلڑ تو گیر مرگ دے پسر دے میرا فقیران شتا بخرے پلڑ تو گیر آخر بلاشی دبی جگی روشنی لے در کمان کے دس در تک اسرائیل ولاڑ دے راہ کلے غش یو ترک شی دلتا نو عزیزانو عرض میں کولو چتولی رشتی چی دی اہا کٹ شی بلار رشتہ کٹ شی دا خد رشتہ کٹ شی دا مور رشتہ کٹ شی دا بچو رشتہ کٹ شی دا دا دنیا کو سڑک دوستان چی دی دا دے رشتے کٹ شی دا تولی رشتے کٹ شی او یواز حلتا پایو تنگ مندے دے کے سمجھے اس پہ دغز ہے کہ کتا دا دنیا نا دا اللہ رشتہ نہیں اڑی او دا اللہ سر تعلق دا دنیا نا نہیں اڑے دان سر
نو د دغه ځای نه دی الله پاک هر چا ته امان ور. عزیزانو، یو لک سریر زره پیغمبران علیهم الصلاۃ والسلام دا ټول زیر امتحان، او بیا به پاغوی چې کوم امتحان وشو نو الله پاک به دنیا ته وښودو چې تاسو وګورئ دام ستاسو غوندې انسان دی، ستاسو غوندې بنی آدم دی،